السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته د حفاظت دعا. محترمینو، هغه څوک چې په اذکارو باندې ژوند کوي، اذکار د ژوند لپاره یو عادت ګرځولي، هغه به محفوظ وي، هم له شیطانه، هم له انسانانو، هم د ظالمانو، هم له بدخواهانو. ځکه اذکار زموږ لپاره حفاظت دی د دنیا او د آخرت. کوم اذکار چې موږ وایو نو الله را سره مل وي، نو الله چې د چا سره مل سو هغه یوازې ټولو دنیا ولر دشمنان سي هم په ده څه نسي کولی. او که بیا اذکار وو، بیا که ټوله دنیا زموږ سره ملګري سي د حفاظت په شکل کې موږ ته ګټه نسي رسولی. ځکه رحمان بابا وایي چې الله در سره مل نه وي رحمانه، که لښکرې در سره یې هم تنها یې. الله دې الله را سره مل کړي، الله دې را سره مل سي. کعب الاحبار او تنو مبارک وایي دغه کلمات یې که ما نه ویلی، یهودو به له ما څخه خر جوړ کړی وی د سحر په وجه، سحر باندې به پره کړی وی یا سحر را باندې کاوه. نو علما وایي دغه دعا د هر شر څخه د خلاصوالي ده. که سړی د انسان له شر څخه بیریږي، د یو خریب له شر څخه بیریږي، د یو پوروړي له شر څخه بیریږي، د ظالمو د باچا له شر څخه بیریږي، د کافرو د مسلمان له شر بیریږي، نو دغه دعا دی وایي، الله بیا په خپل حفاظت سره وساتي. کعب الاحبار رضی الله تعالی عنه هغه شخصیت چې ایمان یې راوړل، د ده په وجه باندې اسلام ډېره ترقي وکول. یهودو کوشش کاوه چې ویې وژني، کوشش یې کاوه چې جادو ورباندې وکړي، خو د دا کلمات یې ویلې هغوی هېڅ نه سوی کولی. نو بیا صحابه کرام پوښتنه ځینې وکوله چې هغه کلمات یې کومې دي. وایي دا کلمات یې ورته وویلې: أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر بأسماء الله حسنى ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرأ وبرأ. نو هر هغه څوک چې دشمن لري، هر هغه څوک چې د یو چا څخه بیره لري، نو د هغه دپاره دغه نبوي علاج دی. ذالک رحمت الله مبارک وایي الله جل جلاله بیا د کافرو، د مسلمانو، د منافقو، د پیریو، د ګناهګارو، د نیکو، د هر چا له شر څخه وساتي. حدیث رقم 2419 صفحه 386 کتاب دعوات باب الاستعاذة الفصل الثالث مرقات جلد 5. نو محترمینو دغه دعا د ژوند معمول وګرځوئ. طالبین له دا دعا ما یاد کړه، کوڅ کله کله راسه یرسي، دا دعا باید وویل شي. د هر شر څخه د خلاصوالي علاج دی. تاسو باور وکړئ ما ډېره تجربه کړې ده، په داسې صحنو کې ما تجربه کړې ده چې په سل کې زر له مرګه سره مخامخ وم. دا دعا چې ما ویلې د الله جل جلاله نجات را کړی دی، الله بچاو کړی یم. واقعیت ما یو اکسیډنټ یې بولي، ټکر یې بولي، یو حادثه راغله ده، د هغه ریل ګاډي کې وموښته. بیا چې به دا خلک رالل، څوک چې مړي دي هغو بل یو لا نه دي مړ، هغه دي مولوي صاحب. سبحان الله، د انسان زړه ته نه ولیدل، د انسان زړه ته نه ولیدل چې څوک دې ژوندی کې پاتې شي. زما فضل اوله کې وینه سوي، بدن مې وینه لا نه ده رایستلې. نو دغه دعا وایاست، الله مو حفاظت وکړه، الله دې د هر مؤمن حفاظت وکړي. داسې د خطراتو څخه ډک ژوند سو. تاسو باور وکړئ زه خو چې له کور راوځم بېرته کور ته ولاړ سم، هم الحمدلله ژوندی راغلی.
دا غټ غټ مشران پر دا لار تېرېږي هم شته نو که دا دی وټیر را دی خو د اوسپنې کور دې باره مړ وي بیخي پخوا خو نو ښه وو آسو خرو اوښو پر دې به سپارلي وه روان به وو خره که لغته ووهله خوږه کې کنې نور څه نه در کول اوس دا غټ غټ موټران په تیزي په سرعت کې روان یقیني چې موږ کور ته ځو یا له کوره وځو زموږ ژوند مرګ دی دا الله جل جلاله چې ما حفاظت کوي دا مې د فضل دی نو دا دعا محترمینو که نارینه وي که ښځینه یې وایستې له هر چا له ظلم څخه به الله نجات درکړي الله مو د هر چا له ظلم څخه وساتي الله دې نه موږ کوي ظالمان جوړوي نه دې الله مظلومان جوړوي که مظلومان سو بل څوک ظلم را باندې و کتاب یې نه لرو او که خپله ظالمان سو د زموږ دپاره شرط دی نو الله دې نه بل ته توفیق ورکوي چې پر موږ ظلم وکړي نه دې الله موږ ته توفیق راکوي چې پر بل چا ظلم وکړو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته